السلام علیکم مرګرو، زه غفار خبرې کوم. دا ویډیو تاسو سره شیر کوم ان شاء الله. دا د ټیلپا والی سره نن مونږ یو شاپ ته راغلی وو، مونږ شاپینګ کوو، ټیلونه ماغشته ما راشه مرګرو سره هم شیر کو. جاغې هم ټیلونه وګوري چې څنګه دې کې څونه کوالټۍ دي، څو قسمه ټیلونه په دې کې پراته دي، کوم ډیزاینونه دي دې کې. نو ما چې مرګرو ته وښیو، راځه مرګرو، دا کوم چې دا ټیلونه تاسو ته ښکاري، دا خو د پلور ټیلونه دي. دا ټول د پلور ټیلونه دي، او دا خو مخامخ چې کوم دي، دا سینګ بیسنې شاورې دغه پرتې دي، او دا یو چې کوم دي، دا مرګرو د باتروم ټیلونه دي. دې کې دا اوس دې طرف ته چې کوم دا تاسو ته ښکاري، دا هر یو باتروم جوړ شوی دی، دا هغې هغه سیمپلې دي، مختلف کوالټیانې، مختلف کلرونه دي، هر یو مختلف سینکونه دي. نو دا اوس تاسو ښکاري مخامخ، دا اوس بدل کلر دی، او سره دغه سینک دی، دا لاندې ټیلټ دی، او دې کې دا ویني بیسن دی، خمزدار مختلف ټیل دی، او دا مخامخ دیوال باندې چې لګېدلی دی موټیپ ټیل دی، کلر ټیل دی، دا نور ساده لګېدلی. بیا دې یو کې دا هغې نه مختلف دی، نو دې کې هم بیسن لګېدلی دی، او دا یو لاندې په ځمکه دی، خوا دې خوا پراتی دي هسې ډیکوریشن دپاره، او بیا ورپسې رالو دی یو ته، دا هغې نه مختلف دی، او دا یو خو پکې د جومات هغه مسله غوندې کې ده، دا پلور هغه مانځه هغه، او بیا پسې دا بیا نور ټیلونه دي. راځی داسې، او دې کې مرګرو دا اوټ ټیل دی، لرګي کلر، صحیح شو. او دې کې مرګرو بلا شی سیزونه دي، مختلف ټیلونه دي پکې، او مختلف کلرونه دي پکې. دا یو خو شاورې دي، او سره چې دی نو سینګ دی، او دا یو چې دی دا بیا د بل باتروم ډیزاین نه دي، دا یو بیا سینګ دی، دا نوې ډیزاین کې سینګ دی. تاسو ښکاري بیسن، دا ډېر قیمتي بیسن دی، ډېر زبردست. دا ټیل هم خو زبردست ټیل دی، دا تاسو ښکاري ډېر زبردست ټیل دی، او دا دا اوس مخامخ ټیلټ لګېدلی دی، او سره دا سینک لګېدلی دی، او دې کې موټیپ ټیل لګېدلی دی، زبردست، ډېر ښه نوې نوې کوالټۍ پکې دي، زبردست ټیل پکې دی، او سیزونه مختلف دي، یو بل نه مختلف سیزونه دي. دا وینې څوک ډبل ډبل سینکونه لګولو، بهرحال دې سره ځای نشته، نو په دې وجه باندې صرف ډیکوریشن دپاره لګولی دي، نو په دې وجه باندې دا اوس هغې نه مختلف ټیل دی، او دې کې زیات کر موټیپ دي، او دې کې موټیپ ښه ډېر دي، کلر والا ساده پکې نشته دی، او دا سینک دی. نو تاسو ته وزن نوی نوی ډیزاین ښه یم مرګرو، دې کې څو نوي ډیزاینونه راغلي، دا ټول چې زه کوم تاسو ته ښیم، دا ټول نوي ډیزاینونه دي. دې کې دغه ډیزاین نشته دی، مطلب دا دی زوړ ډیزاین دی کې یو نشته دی، دا ټول نوی ټیل دی، نوی ډیکوریشن سره دی، دا باتھرومونه سیټ کړی دي، تقریبا لس پنځلس باتھرومونه یې جوړ کړی دي، دا سمپل په طور باندې یو سړی راځي، ګوري خپل باتھروم جوړوي، په دې کلر کې، په دې ډیزاین کې نو جوړول شته مسله نشته دی. دا اوس زما په خیال دا باتھروم مې ته یو پیرو کولو، دوباره پی وی آر آلو، دې کې موټیپ لګېدلی، ساده هم پکې لګېدلی. تاسو دا څومره وکتل، انشاءالله دا ټول به نوی ډیزاین دی، او دې کې زوړ ډیزاین یو هم نشته دی، ښه زبردست ډیزاین دی. او مرګرو کو چاره، زموږ د یوټیوب چینل هم نه سبسکرایب کړی، زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ، زموږ چې څونه نوې ویډیوګانې دي انشاءالله هغه بیا تاسو ته په ټایم باندې راځي. کو چاره زموږ په پیج یې ګورئ، د پیج په سر به د یوټیوب لینک یا کلک کړئ، یوټیوب